Bismillahirrahmanirrahim. Mung the nine chikam students especially daida para mung your lecture series start of the lecture series ke bada nine chukum maths book tipa iti chu sumrahum exercise di sumrahum chapter di aga tool bamung koshish ko jamung sar ku no nanani mung sara chikam lecture de aga the nine students ya the nine class ta para pele chapter di او په دې کې به موږ دا ډسکس کوو چې میټرکس څه ته ویل کېږي او دې نه علاوه بیا د دې مختلف ټایپس دي هغه به هم ډسکس کوو نو نن موږ سره چې کوم لیکچر دی په دې کې به موږ دا ډسکس کوو چې میټرکس څه ته ویل کېږي نو دلته کې ما ډیفینیشن لیکلی دی ډیفینیشن موږ سره داسې دی چې a matrix is a rectangular array یا arrangement of real numbers in square bracket د دې مطلب دا دی کنه سمپل ساده پښتو کې چې میټرکس په موږ څه ته وایو فار ایگزامپل دلته کې ما سره څه ایلیمنټس دي او هغه ما ولیکله په سکویر بریکټ کې دې بریکټس ته ویل کېږي سکویر بریکټس فار ایگزامپل دلته کې دا ما ولیکله په دې کې ما ولیکله 1 2 3 بل مې ولیکله 4 5 6 اوس زه دا ګورم دا چې زموږ سره کم ایلیمنټس دي یا کم ریل نمبرز دي دا ریل نمبرز موږ لیکلي دي په دې سکویر بریکټس کې زه اوس دا ګورم چې آیا دا زموږ سره میټرکس دی خو نه دی نو دلته کې موږ د څه وایو چې a matrix is a rectangular array of real numbers in square brackets مطلب دا دی چې کله هم موږ ریل نمبرز راکړي یو هغه ریل نمبرز موږ په یو ارینجمنټ کې لیکلي وي په یو سکویر بریکټ کې د هغې نه چې کوم سیسټم جوړ شي نو هغه سیسټم ته به ویل کېږي میټرکس نو اوس زه دې میټرکس ته که زه وګورم نو دا زموږ سره څه دی میټرکس دی ولې چې په دې کې موږ سره یو ارینجمنټ دی مطلب ټول انسي چې دي په ترتیب لیکلي شوي دي او بله خبره دا ده چې موږ سره دا ایلیمنټ دی نو د دې چې کوم بیلو دی ایلیمنټ شته بل زموږ سره دا ایلیمنټ دی د دې بیلو هم ایلیمنټ شته بل چې دا کوم ایلیمنټ دی نو د دې بیلو هم موږ سره څه دی ایلیمنټ شته دی نو داسې په دې کې موږ سره یو ارینجمنټ موجود دی نو دې ارینجمنټ ته موږ څه ویلی شو میټرکس یا فرض که موږ یو بل ولیکو داسې فرض که ما ولیکلی 2 3 بل مې فرض که ولیکو 0 4 او بل مې فرض که 5 ولیکو اوس کو موږ دې ته وګورو نو دا زموږ سره میټرکس کیدی شي یا نشي کیدی نو د هغې دپاره به موږ ارینجمنټ ګورو ارینجمنټ مطلب دا چې کوم موږ سره دلته کې ایلیمنټ دی آیا د دې بیلو ایلیمنټ شته کو نشته نو دې کې شته دی سیکنډ کې موږ وګورو نو دلته کې ایلیمنټ دی آیا د دې بیلو ایلیمنټ شته کو نشته نو دلته هم شته بلکې دې ځای کې موږ وګورو دلته کې ایلیمنټ موجود دی خو د دې چې کوم اباو ایلیمنټ دی نو هغه دلته کې مس دی ګیون نه دی راکړی چې نه دی راکړی نو د دې مطلب دا شو چې دا زموږ سره ایلیمنټس په سکویر بریکټ کې لیکلي شوي دي خو یو ارینجمنټ پکې نشته چې نشته نو د دې مطلب دا شو چې دا زموږ سره میټرکس نشي راتلی ولې چې په دې کې دا چې کوم موږ سره ایلیمنټ وایس وي دا به پوره پکار وي نو دې کې خو یو ایلیمنټ نشته چې نشته نو په دې وجه دا زموږ سره میټرکس نشو او دا چې دی دا زموږ سره میټرکس راتلی شي دې نه علاوه بیا راځي که نه ایلیمنټس آر entries of a matrix د دې څه مطلب دی نو هغه به ایکسپلین کو elements are entries of matrix د دې مطلب څه دی فار ایگزامپل موږ له یو میټرکس راکړی وي اوس په دې میټرکس کې چې کوم موږ دا ریل نمبرز لیکلي دي دا 1 2 3 4 5 6 دغه ارسو ته به ویل کېږي entries are element of a given matrix for example زه کو داسې ولیکم که نه چې دا زموږ سره فرض کې یو میټرکس دی په دې کې ما ولیکله 2 4 بل مې فرض کې 5 ولیکو بل مې 6 اوس که زه دې کې وګورم که نه چې دې کې څومره entries یا څومره elements دي نو entries are elements مطلب دې کې چې کوم دا ریل نمبرز لیکلی شوي دي داسې نو دې کې که زه وګورم که نه نو دې میټرکس کې موږ سره 4 elements are entries مطلب entries ورته هم ویل کېږي او بل دې نه علاوه elements ورته هم ویل کېږي نو مطلب چې کله هم موږ د elements یا د entry خبره کوو نو دا مطلب به دی چې څومره element په یو میټرکس کې لیکلی شوي دي دغه څومره ریل نمبرز په میټرکس کې لیکلی شوي دي دغه ریل نمبرز ته به څه ویل کېږي
elements are entry of a matrix. बल दिन अलावा मुंग दा खबरम याद सातु ची मैट्रिक्स को हमेशा डिनोट कीगी पर कैपिटल लेटर बाने matrix denoted by capital letters. Dear students, that's which we अक्सर matrix लिखो पर small capital पर small letters बाने denote कभी नो small letters बमुंग हमेशा the element द पार use को elements मतलब दा ची दा बजमुंग सरा पर matrix की दनना use की देशो हो ची कलम मुंगा यो matrix लिखो नो दा आगे द पार या capital A use की या capital B use की या capital U C या capital X या capital Y या capital Z चिकल हम मुंग यो मैट्रिक्स डिनोट को नो आगा बमुंग हमेशा पे कैपिटल लेटर्स बानी यूज को वो चिकल मुंग पदे की एलिमेंट्स लिखो नो एलिमेंट्स पता सो एज अ स्मॉल लेटर्स यूज का वे नो दास मैट्रिक्स बारे की खबर है